السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمن دوستانو، نن له تاسو نه ډیره بخښنه غواړو ځکه چې د یوې داسې کورنۍ حال له تا سره شریکوو چې د دغې کورنۍ چې کومې خبرې موږ اورېدلي، کوم د دوی حالات چې موږ د چا ویلي دي، موږ یې ډېر دردولي وو چې تر اوسه د موږ زړه په قراره نه دی. دا چې موږ داخل ته ځو د دغې کورنۍ حال له تا سره شریکوو. خدای دې موږ ته مقاومت راکړي تر څو تر اخري پورې د دغې کورنۍ هغه حال تا سره له نږدې نه شریک کړو چې په دوی باندې دا مبارکه روژه څنګه تېرېږي، چې دوی اختر دپاره څه تیاری نیولی. موږ سره پاتې شئ، موږ داخل ته ځو. پلار یې شهید له خاورو لاندې دی اسرانه لري. پلار یې شهید. السلام علیکم. ورور سړی مشي جوړې تکړه طبیعت ښه ده، ژوند ښه ده او ښه جوړې؟ شکر الحمدلله. قدرمن دوستانو، دغه ځوان چې تاسو ګورئ دا سم په ملا باندې مات شوی ده. دغه درې ماشومان چې ګورئ دا 3 میاشتې وړاندې د یتیم په نوم باندې ونومول شوه. د دغو نه هغه مینه الله پاک واخیسته چې هغه ډېره شیرینه مینه ده. د دغه نه هغه مور الله پاک واخیستله، کومه مور چې دوی به یې روزل، کومه مور چې شپه او ورځ به یې په ویښه تېروله او دغو ماشومانو دپاره. نن د دوی هغه مور نشته. دغه کوچنۍ رازیه دا خو بختوره ده چې په دې لا نه پوهېږي چې مور یعنې څه. دغه عرفان او دغه نقیب الله چې تاسې ګورئ دغه به دغه پلار چې غوټ په ملا مات شوی څنګه به هغه د مور مینه ورکوي. قدرمنو لیدونکو، کله چې د دغه کور نه مور تللې ده، د دغه کور هغه ټول ښایست له ځان سره وړی. که تاسې دغه دروازه وګورئ، دغه دروازه کې هغه ښکلا نشته، هغه ښکلا ځان له مور سره وړې ده. که تاسې ځیر شئ په دغه نغري کې هم هغه ښایست نه دی پاتې شوی. قدرمن دوستانو، نغری شته، تیغ نشته، ګوګر هم پیدا شي، خو هغه مور نشته چې دلته به یې ډوډۍ پخوله، چې دلته به کوچني کوچني ماشومان ورته ناست وو، دوی ته به هغه ګرمه ډوډۍ ورکوله. هغه مور نن نشته. په دغه نغري باندې خړې خاورې ورېږي. دغه نغری نن خاموش دی. رښتیا هم چې په مور باندې کور آباد وي، د مور نشتون نه تنها چې دغه ماشومان احساسوي، بلکې په دغه نغري کې هم هغه نښې نښانې ښکاري خاموش ده، ځکه چې دلته مور نشته. د مور هغه درنده مینه دلته نشته. الله پاک د هیڅ کله هم د چا دغه نغری نه خاموش کوي. ځوانه، د دغې ماشومانو مور خو نشته اوس، څنګه تا خو تکلیفوي نه؟ نو تکلیف یې برداشت کوم، ورته ناست وم، غونډه شوه، دې جنۍ ته داسې موټر ووایو، یو نه وروسته اوس ډېر وروسته په عذابي شپې راویښ شي، په خوب کې کوکې نارې وایي، هاخوا سې راویښ شي. بس دغه ګزاره ده. مخته به ښه ومه، کار به مې کوه، مزدوري به مې کوله. د مور چې وفات شولم، نو دې یو ته به مې دا 2 پرېښودله، زه به کار ته لاړم. نو یو ورځ دا وتلی و، هغه نه و لیدلی چېرته وتلی و، ماشومانو ته ور وتلی و. نو د روډ په غاړه موټر ووایو، موټر چې ووایو، زه په بټۍ کې هم کار مې کوو. بیا یو ملګري راته زنګ وکړو چې ته لږ سړک ته راوځه، موږ په کار یې. سړک ته ور ووتم، کیلډیم دا په موټر کې پروت و. شمال ته زه په ځان نه یم پوهېدلی، زه له شا چارچا ور وړی وم، هسپتال ته یې ور وړی وم. بیا هغه ځای نه چې راواپس شو، کوم کس چې و هغه هم پرېښودی. ودې بخښلو هغه سړی؟ وم وبخښه، هېڅ به نه مې وبخښه. ته مې ویلې زه ما ته به د الله خوښه وي، د الله پاک برخې دي چې راکړي یې وه. کله چې دغه کوچنۍ رازیه مریضه شي، په کټ پرېوځي، هغه د مور مینه چې مور به مینه ورکوله،
په چل ول به غلي کوله هغه چل تاسو دا تی سره کولی شي دغه رجا سره نه نشي نشي کولی سره کوم د مور سیستم د مور په غږ هغه اصول باندې چې مور به قراروله هغه نازونه ورته کوم نه قراریږي حتی چې ویده شي مور ته به دغه څه نه ماخیستله جوجکې نه به ورته وي جوجکې نه راځي جوجکه دې یادېږي یادېږي دې څه شو دغه جوجک سترګې یې پټې کړلې جوجکې سترګې یې پټې کړې ولاړه جوجکې خو سترګې درنه پټې کړې لورې خو تاسې ټول یوازې غمو ته پرېښودی شرم ده وایي غلی شرم ده نن هغه مور دنده هم همدغه پلار اجرا کوي کومه مور چې د دغه ماشومانو دپاره به یې ډوډۍ پخوله نن هغه وظیفه دغه پلار په غاړه اخیستي مجبوره دی دغه ورور د کوره نشي وتلی ځکه چې دغه کوچنۍ رضیا چاته پرېږدي د کوچني ماشومان چاته پرېږدي یو ځل یې پرېښودلي وو بټۍ کې کار کولو هغه هم د کوچنۍ ماشوم موټر وهلی وو زما ورونه چې ګورئ له دې سترګې نه د اوښکو باران بهیږي دوی ته هغه مور یادېږي کومه مور چې دوی ته مینه ورکوله خو نن هغه مور نشته نن د هغې مور ټول هغه دروند بار د دغه ورور په غاړه ده ورور د کوره نشي وتلی ورور نن په کور کې لکه یوه مور داسې ژوند کوي خپلو ماشومانو ته ډوډۍ هم پخوي خپل ماشومان هم غلي کوي ویده کوي هم حتی تر دې پورې چې د دغه ماشومانو جامې هم مینځي هغه دې کوشش کوي چې هغه د مور مینه ورکړي خو دغه امکان نه لري ځوانه دا چې له دردونو کړاوونو د داسې یو ژوند سره مخ یې چې هر لحظه یې درد ده له دې نه د وتلو لپاره کومه هیله خو به لرئ که نه داسې هیله شته زه خو اوس که درته ووایم تاسې حالات وینئ چې کور نه بهر نشم وتلی چې یا خواري وکړم یا مزدوري وکړم الحمدلله په صورت جوړ یم صحتمند یم کار کولی شم غریبي کولی شم حتی تر دې دمه مې لاسنیوی چاته نه ده کړی محتاج مجبور نه یم راغلی اوس چې د دغو مور وفات شوه نو زه په کور ورته ناست یم بیا نشم تر وتلی او چې دوی دپاره زه داسې یو سرپناه یو دومره شی ورته پیدا کړم کار ته ډاډه ځم نو دا د ما هیله او ارزو داسې د ما ماشومان په خپل کور باندې چې مخه وختو یو څوک ورته پیدا شي زه چې کله بیرون وځم دا حتما ما پسې وځي بهر چې پردی سیاسر یې وګوري نو دا منډې پسې وایي چې ما مور ده خپلې مور غږ ورته وکړي چې دا ما مور ده موږ په چل اول باندې راکښېنو راغلي یې خو بېرته یې راننه باسو نو دا درد مې ډېر خرابوي او ډېر مې احساسوي زه غواړم چې د هېوادوالو د مسافرو په مرسته مې ما سره دومره کومک وشي کم دې وشي چې زه د دې خپلو بچیانو ته یو سرپناه پیدا کړم او زه خپل کار ژوند غریبۍ ته تر روزګار شم دا د ما هیله ده عرفانه څنګه د ژوند څنګه تېرېږي ښه تېرېږي مخکې دې چې مور وه هلته خوشحاله وي خوشحاله وي ډېر خوشحاله وي اوس ډوډۍ ته پلار پخوي ته کوم سره کوي ډوډۍ کې ته چې کار کوم کار سره کوي وړو ورته راوړي کوم ځای نه کوټې نه ته وړو ورته راوړي د خپل پلار سره دغه ماشوم کومخ کوي د وړو په راوړلو کې هغه مور درته یادېږي ته خو زلمی حتما درته دردېږي د مور کومه خبره دې ډېره یادېږي هره خبره کومه وه یوه یې که راته وکړې
وای ما ته وکړه جار هغه د جار د زوی خبره درته یادېږي بله کومه خبره درته یادېږي زویه زویه څومره وخت کېږي چا چې درته زوی نه دی ویلي هېچا هم نه دي راته ویلي خالي خاص مور راته ویلي دي کله چې د مور د مینې نه مې دا کوچنی ورور بې بخې شوی بیا چا ورته زوی نه دی ویلي چا ورته هغه د جار غږ نه دی کړی رښتیا هم یوازینۍ مور ده چې خپلو بچیانو ته بې شمېره مینه ورکوي خپلو بچیانو ته د جار غورځي وایي مور که هر څومره په تکلیف کې وي خپلو بچیانو ته د جار غږ کوي د قربانه غږ ورته کوي ولې د سترګې سرې سرې تویږي مور درته یادېږي کله چې کور ته ننوځي مخ دې اوړي چې مور به مې شي ته ناسته وي خو مور دې نه وي هغه ګرمه ډوډۍ درته یادېږي چې مور به درکوله اوس څوک ګرمه ډوډۍ نه درکوي شمیر کړه یتیم ما ژړوئ د مینې غېږ نه چاپېر کړه یتیم ما ژړوئ د اختر دې کلي کړي دي بچې کړي مه دي پټان دې هم کړي دي نه زما د دغو ماشومانو پلار له ډېرو هڅو وروسته په دې توانېدلی چې دغو ماشومانو ته کالي وکړي دغه ماشومان خوښ وساتي خو بیا هم غربت دی دلته بوټان ترې پاتې شوي او خولۍ دغه شیان ترې پاتې دي هغه یې نه دي ورته کړي په هغه یې نه دی توانېدلی ځکه چې بېوسي بد شی دی قدرمن دوستانو نوره خپرونه له دغه دردمنې کورنۍ سره پای ته رسوو خو په دې امید باندې چې بل ځل راځو که چېرته امکان وي چې دغه مرورې دروازې آبادې کړو که چېرته امکان وي هغه خاموش نغری بیرته بل کړو او روښانه یې کړو که چېرته امکان وي د دغه ماشومانو دپاره یو څوک پیدا کړو چې د دوی پالنه وکړو که چېرته امکان وي چې دغه ځوان خپله مزدوري وکړي مزدورۍ پسې ووځي او دغه کوچنۍ رضیاته یو څوک پیدا شي او د دغې پالنه وکړي که چېرته امکان وي چې په دغه کور کې موږ داسې خوشحالي راولو نن د اختر شپه ده دغه ورور به دغه کوچنیو ماشومانو ته نکریزې په لاس لګوي دغه کوچنۍ رضیاته به سر غوړوي دغه کوچنۍ رضیا په ویښتانو کې به هغه غوټه چوي کومه غوټه چې تېرو اخترونو کې مور ورته چوله خو نن هغه مسؤلیت پلار ته ورغاړې شوی راځئ چې دغه مسؤلیت ترې واخلو راځئ چې دغه ورور په خلاص زړه خپل کار وکړي او کور یې ور ودان کړو کوم کور چې نن ړنګ ښکاري ستاسو کمه مرسته کولی شي چې دغه څلورو ګلالیو ماشومانو او د دغه ورور ژوند وژغوري او د دوی په ژوند کې بدلون راشي که تاسې چیرې د موږ ملاتړي واوسئ نو انشاءالله په نږدې وخت کې به دغه خوشحالي ګورو دغه بدلون به ګورو ډېر ژر بیا هم په تاسو ټولو قدرمنو ورونو او خویندو باندې غږ کومه چې موږ سره واوسئ چې په ګډه دغه کور آباد کړو او جوړ یې کړو تر څو چې موږ له خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د دغو څلورو امتیانو ژوند ژغورلی وي تر بیا ښې چارې وچې کړئ د ژوند له حال یې ځان خبر کړئ اوښکې یې وچې کړئ د ژوند له حال یې ځان خبر کړئ دی هم د خپل اولاد په څېر کړئ یتیم مه ژړوئ د مینې غېږ ترې نه چاپېر کړئ یتیم مه ژړوئ د مینې غېږ ترې نه چاپېر کړئ یتیم مه ژړوئ په سر یې لاس د رحم تېر کړئ یتیم مه ژړوئ د مینې غېږ ترې نه چاپېر کړئ
یتیم ما ژړوي د مینې غیږ ترې نه چاپېر کړه